د زخمي زړونو ټکور یې بریالیا د هر چا د سترګو تور یې بریالیا هغه نور دی چې به حق د غریبو خوري ته د هر غریب غم خور یې بریالیا ته د حق او د باطل سره په جنګ یې ته ولاړ په داسې اور یې بریالي د دې نه پس د خپلې علاقې د ټولو ځوانانو د ټولو مشرانو او کشرانو ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې په دې ظلم خلاف په آواز اوچتولو کې زموږ سره هم بھرپور مرسته وکړه او د هغې نه پس چې کله حکومت د ظلم او د جبر یو تاریخ رقم کو په پرامن مظاهرینو باندې بې حسابه دفات ولګول او جیل ته یې ولېږل نو د هغې نه وروسته چې کوم وروڼه زموږ راووتو او د حکومت د دې پیل په بھرپور انداز کې مذمت وکړو نو د هغو ډېره زیاته شکریه ادا کوم د ټولو پارټیانو د محترم لیډرشپ ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې په دې کې هغو خپل بھرپور کردار ادا کړو د حکومت د دې جبر مخالفت یې وکړو مخې ته ورته ودرېدو کله چې موږ جیل ته لاړو نو بیا د عدلیې هم ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې هغو په میرټ باندې فیصله وکړه او موږ ټول ملګري چې دی نو په عزت سره یې راته رهایي راکړه او بیا چې موږ د جیل نه راووتو نو د جیل مخې ته چې زموږ د علاقې کوم ورونو زموږ کوم عزت یې موږ ته راکړو کوم ویلکم یې زموږ وکړو نو هغې هم ډېره زیاته شکریه ادا کوم بیا چې کله موږ رالو مخې ته په علاقه کې را روانو نو ځای په ځای باندې د دې کلو د ملګرو د وروڼو د مشرانو چې موږ له کوم عزت راکړو نو د هغو ډېره زیاته شکریه ادا کوم ځکه چې د دغې دا څه چې شوي دي موږ د دې دپاره نه و کړي موږ د ظلم خلاف اواز اوچت کړی بیا د دې خلکو د مینه محبت چې موږ ولیدو نو زه به دا خبره وکړم چې موږ نه څه غټ خلک یو نه شهزادګان یو او نه چې دی عرب پتیان کې رب پتیان خلک یو چې دا خلک موږ ته دومره عزت راکوي خو موږ خو د دې معاشرې عام خلک یو دا د زموږ د دې علاقې د خلکو خپل درونوالی دی خپل غټوالی دی خپله مینه یې ده چې موږ له دومره عزت راکړو د حکومت وخت ته وایم چې موږ صرف د دې علاقې سره ظلم کېدو نو په هغې باندې په آواز راوچتولو باندې موږ د دومره عزت راکړو نو تاسو ته خو د دې نه ډېر زیات عزت درکړی دی تاسو خو ډېر زیات د عزت په مقام باندې کېنولي یئ ستاسو نه خو نن سبا په پروټوکول کې به سوونو پولیس مخکې وروستو روانې نو دغه عزت درته دې خلکو درکړی دی دغه مینه درته دې خلکو درکړې ده نو مهرباني وکړئ د دې خلکو مسلې حل کړئ په ځای د دې چې د دې خلکو د آواز دباولو کوشش تاسو کوئ او دا خلک فرېش کولو کوشش کوئ د دې د دې مینې قدر وکړئ د دې د دې خلوص او ستاسو چې دغه ځایونو ته رسولي د دغې لوکړ احساس د ځان سره پیدا کوئ او بله خبره به دا وکړم چې دا کومه مینه موږ له خلکو له راکړه او ناسو د ځای کې هم او ځي راځي او کوم چې د دې اهل موږ نه یو او د دې لایق هم موږ نه یو دا د دې خلکو خپل درونوالی دی او که موږ ته پته وی چې دا خلک په دومره مینه ده په دې خلکو کې او دومره خلوص دی نو دا خو 4 ورځې یا 6 ورځې جیلو موږ به 10 کال هم په خوشحالۍ سره په دې کې تیر کړو ځکه چې دا کومه مینه موږ لیدلې د دې هغه انتها ده او د دغې زموږ سره نه الفاظ شته د شکرې او نه زموږ سره قیمت شته او انتظامیې ته حکومت وخت ته دا کولاو او واضح پیغام ورکو چې زموږ جدوجهد او زموږ تحریک چې دی د علاقې سره د ظلم خلاف دی د جبر خلاف دی د استحصال خلاف دی د حقوقو د هړپ کولو خلاف دی د خلکو د ځوانانو هغه د میرټ د وایلیشن خلاف دی نو موږ دا کولاو او په واضح پیغامو کې دا وایو که دا په بازار کې ګاډۍ چلی که د هغه سره ظلم کیږي که د ګاډۍ نه بورې کوزوي د هغه سره ظلم کیږي که د ډرایور سره ظلم کیږي او که د معاشره کې د هرې شعبې سره تعلق لرونکي د هر یو فرد سره هر څومره زورور ظلم کوي نو دا زموږ واضح پیغام دی انتظامیې ته حکومت ته چې د دغې خلاف به موږ ودرېږو د دغې خلاف به موږ راپاسو دا خو دا ځل یو اف آی آر کړی دی او 14 دفعې یې پکې اچولي دي که ته 200 اف آی آر یې وکړې او 2000 دفعې پکې واچوې نو دا موږ نه روکولی شي او نه موږ هېرولی شي نو د ظلم او د جبر خلاف به موږ راوځو لہذا حکومت وخت او انتظامیه دی په دې الفاظو باندې
پوه شي چې په علاقه کې د چا سره ظلم ونه کړي په میرټ د فیصلې وکړي د خلکو له دې ریلیف ورکړي د خلکو مسایل دې حل کړي د خلک دې ځان ته رانږدې کړي د حکومت دې رانږدې کړي د منسټران دې رانږدې کړي د انتظامیه دې ځان ته رانږدې کړي خو کله هم ظلم وشو کله هم د چا حق ووالی شو کله هم د چا سره زیاتی وشو نو دا واضح پیغام دی زموږ چې په هغه ورځ به مونږ د دغه ظلم د خاتمې سره سر په کفن باندې راوځو او خپل ټولې قوتونه خپل ټول سټیمنا چې ده نو هغه به د دغه خلاف مونږ صرف کوو او که زمونږ مال او جان او هر څه په دې کې ځي نو مونږ به په خپل لاره باندې دغه شان روان یو